For more video, do subscribe Khan Tutorials. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम नन زمونږ ټاپک دی سپیډ ته مونږ په اردو کې وایي رفتار او سپیډ به مونږ داسې ډیفاین کوو چې کله یو باډي په یو سیکنډ کې څونه میټر ډسټنس کور کړي ابر دی باډي سپیډ وي فار ایگزامپل یو باډي ده او هغه په یو سیکنډ کې 20 میټر ډسټنس کور کوي د دې سپیډ به 20 میټر پر سیکنډ دغه شانتې زموږ سره یو بله باډي ده او هغه په 1 سیکنډ کې 50 میټر ډسټنس کور کوي نو دې سپیډ به 50 میټر پر سیکنډ یا چې کله مونږه ډسټنس په ټایم باندې ډیوایډ کو نو دې ته به مونږه سپیډ وایو چې کله مونږه ډسټنس راواخلو او هغه مونږ ډیوایډ کو په ټایم باندې نو دا به مونږ له څه راکوي دا به مونږ له راکوي سپیډ The distance covered by a body in 1 second is called speed هغه فاصله چې هغه یو باډي په یو سیکنډ کې پوره کړي دې ته به مونږ د دې باډي سپیډ وایو ټیک شو میتھمیټیکل به مونږ دا داسې represent کوو if distance is represented by s کو پرس که مونږه distance په s باندې represent کو and time is represented by t او time مونږ په t باندې represent کو then speed v is نو speed به زمونږ سره برابر وي distance but a time نو distance به مونږ په s باندې represent کو او time به مونږ په t باندې represent کو نو دا به مونږ له څه راکوي سپیډ به راکوي او سپیډ چې دا مونږ په وی باندې ریپرزینټ کوو نو ډسټنس بټ ا ټایم دا به مونږ له راکوي سپیډ کله چې مونږ ډسټنس په ټایم باندې تقسیمو دا به مونږ له سپیډ راکوي د سپیډ ډیفینیشن داسې شو چې د ډسټنس کورډ بای ا باډي ان 1 سیکنډ چې په یو سیکنډ کې یو باډي څومره ډسټنس کور کړي او د هغې سپیډ وي SI unit of speed is meter per second د سپیډ SI یونټ چې دی هغه میټر پر سیکنډ دی هغه څنګه دا زموږ سره ډسټنس دی د دې یونټ دی میټر او د ټایم یونټ دی سیکنډ نو د سپیډ یونټ شو میټر پر سیکنډ او بل خبره ده اټ از سکیلر کوانټیټي د سپیډ چې دی دا زموږ سره سکیلر کوانټیټي ده غیر سمتي مقدار دی په دې کې ډایرکشن خبره نشته دی بیا زموږ سره دی ټایپ آف سپیډ په دې کې زموږ سره اولنی ټایپ دی یونیفارم سپیډ دې ته مونږ په اردو کې وایي یکسان رفتار کله چې یو باډي د خپل سفر په دوران کې نه تیزیږي او نه سلو کیږي یعنی خپل سپیډ چې دا نه بدلی نو دې ته به مونږ وایو چې دا په یونیفارم سپیډ کې روانه ده if a body covered equal distance in equal interval of time then its speed is called uniform speed کله چې یو باډي په یو شانتي ټایم کې یو شانتي ډسټنس کور کوي دې ته به مونږ وایو چې دا په یونیفارم سپیډ کې روانه ده فار ایگزامپل زموږ سره دا یو باډي د یو موټر دی دا زموږ سره یو موټر دی او دا د پوینټ A نه د پوینټ B پورې په 2 سیکنډو کې 10 میټر ډسټنس پوره کوي دغه شانتي بیا د پوینټ B نه د پوینټ C پورې په 2 سیکنډو کې بیا 10 میټر ډسټنس کور کوي بیا د پوینټ C نه د پوینټ D پورې په 2 سیکنډو کې بیا 10 میټر ډسټنس کور کوي نو موږ به دا ویلی شو چې دا باډي په یونیفارم سپیډ کې ده ځکه چې په هر 2 سیکنډو کې دا 10 میټر ډسټنس پوره کوي نو دا په یونیفارم سپیډ کې روان ده کله چې یو باډي د خپل سفر په دوران کې خپل سپیډ نه چینج کوي نو موږ به دې ته وایو چې دا په یونیفارم سپیډ کې ده هم بیا زموږ سره دی ویریبل سپیډ ویریبل سپیډ ته موږ په اردو کې وایو متغیر رفتار متغیر د دې معنی نه ظاهریږي چې بدلیدونکی کله چې یو باډي په خپل سفر دوران کې خپل سپیډ چینج کوي یا تیزیږي یا سلو کیږي نو دې ته به مونږ وایو چې دا په ویریبل سپیډ کې ده if a body covered unequal distance unequal مطلب دی چې برابر نه in equal interval of time then its speed is called variable speed کله چې یو باډي د خپل سفر په دوران کې د یو شانتي وقفو کې مختلف فاصله کور کوي نو دې ته به مونږ وایو چې دا په ویریبل سپیډ کې ده فار ایگزامپل زموږ سره یو باډي ده دا زموږ سره یو موټر دی
او دا د پوینټ A نه والا د پوینټ B پورې په 2 سکندو کې 10 میټر ډسټنس پوره کو. بیا د پوینټ B نه د پوینټ C پورې په 2 سکندو کې 20 میټر ډسټنس پوره کو. او بیا د پوینټ C نه د پوینټ D پورې په 2 سکندو کې 8 میټر ډسټنس پوره کو. نو مونږ دا ویلی شو چې دا په یو شانتي وقفو کې لکه دلته هم 2 سکند دلته هم 2 سکند دلته هم 2 سکند مختلف ډسټنس کور کړی دی. دلته 10 میټر ډسټنس کور کړی دی په 2 سکندو کې، دلته په 2 سکندو کې 20 میټر ډسټنس کور کړی دی، او دلته په 2 سکندو کې 8 میټر ډسټنس کور کړی دی. نو موږ دا ویل چې دا په ویریبل سپیډ سره تللی دی، ځکه چې کله یو باډي په خپل سفر دوران کې د دې سپیډ یا سیوا کیږي یا کمیږي، نو دې ته به موږ وایو چې دا ویریبل سپیډ کې روان دی. ټیک شو. بیا زموږ سره دی ایوریج سپیډ. ایوریج سپیډ ته په اردو کې وي اوسط رفتار، او ایوریج سپیډ به موږ داسې حاصلو چې کله موږ ټوټل ډسټنس ډیوایډ کو په ټوټل ټایم باندې، نو موږ له به ایوریج سپیډ راکوي. د ایوریج سپیډ از obtained. ایوریج سپیډ موږ حاصلولی شو if the total distance covered by body divide with total time taken. چې کله موږ ټوټل ډسټنس هغه موږ په ټوټل ټایم باندې ډیوایډ کو، نو دا به موږ له ایوریج سپیډ راکوي. دا یو باډي دا هغې د پوینټ A نه والا د پوینټ B پورې په 2 سکندو کې 20 میټر ډسټنس کور کړی دی. بیا د پوینټ B نه والا د پوینټ C پورې په 3 سکندو کې 30 میټر ډسټنس کور کړی دی. او بیا د پوینټ C نه پوینټ D پورې په 15 سکندو کې 25 میټر ډسټنس کور کړی دی. نو مونږ وایو چې ایوریج سپیډ به مونږ حاصلو چې کله مونږ ټوټل ډسټنس کور چې دا ډیوایډ کو په ټوټل ټایم ټیکن باندې. نو زمونږ سره ټوټل ډسټنس به مونږ څنګه راولو؟ مونږ به دا ټول ډسټنس چې دا به جمع کو 20 30 او 25. دا چې کله مونږ جمع کړو دینه به راشي 65. او ټوټل ټایم څه دی؟ ټوټل ټایم زمونږ سره دی 2 3 او 5، د دینه به راشي 10. نو 65 چې کله مونږ په 10 باندې ډیوایډ کو نو زمونږ سره راشي 6.5 میټر پر سیکنډ. مطلب دا دی چې دا باډي د دې ځینه واله د دې ځای پورې په 6.5 میټر پر سیکنډ سره تللی ده. نو دا په دې خپل سفر دوران کې هم تیز شوی دی هم سلو شوی دی، خو مونږ به یې څه واخلو؟ مونږ به ایوریج سپیډ واخلو چې دا ایوریج سپیډ په 6.5 میټر پر سیکنډ سره تللی ده. صحیح شو. بیا زموږ سره دی انسټنټینیس سپیډ. انسټنټینیس سپیډ ته مونږ لمحاتي رفتار وایي، چې په کم ټایم کې تاسو د یو ګاډي د ډریور نه تپوس وکړئ که نه چې ته په څومره سپیډ سره روان یې، او هغه درته وایي چې زه خو په 60 میټر پر سیکنډ سپیډ سره روان یم. نو په دغه ټایم کې د ګاډي د سپیډ ته به موږ څه وایو؟ انسټنټینیس سپیډ. The speed of body at any particular instant of time is called instantaneous speed. په یو خاص ټایم کې د یو ګاډي سپیډ ته به موږ څه وایو؟ انسټنټینیس سپیډ. او دا دومره سمال ټایم دی چې دا ټایم پکې زیرو ته اپروچ کوي. بس دا ټایم چې دا زیرو نه دی، خو د زیرو نه بس لږ غونته کې سیوا دی. صحیح شو. نو دا چې کله مونږ معلومو نو سپیډ نو دا چې کله مونږ معلومو نو انسټنټینیس، نو دا چې کله مونږ معلومو نو مونږ به ولیکو وی او آی ان اس. دا آی ان اس وسره مونږ د انسټنټینیس سپیډ باره کې لیکو چې دا انسټنټینیس سپیډ دی. په دې کې من لیمټ چې دی هغه ټایم به اپروچ کوي زیرو ته، ټایم به بیخي زیرو ته نږدې وي. او ډیلټا اس چې دی دا به مونږ ډیوایډ کو په ډیلټا ټي باندې. په عام ټایم کې او ډیلټا اس چې دا به مونږ ډیوایډ کو په ډیلټا ټي باندې. بعض ټایم کې دا مونږ په ډي اس ډیوایډ بای ډي ټي باندې ظاهرو، ځکه چې دا انتهایی سمال چینج دی. نو دا انتهایی سمال چینج چې دا بیا مونږ مخکې به تاسو بیا په سمال ډي باندې ریپرزینټ کوئ. نو دا زموږ سره انسټنټینیس سپیډ. انسټنټینیس سپیډ هغه سپیډ ته وایي چې هغه په یو خاص ټایم کې د ګاډي، نو هغه سپیډ ته به مونږ انسټنټینیس سپیډ وایو. امید لرم ماشومان چې تاسو پر ټاپک باندې پوه شوي یئ. که تاسو زما د ویډیوګانې خوښیږي نو دا لایک کوئ، د خپلو ملګرو سره شیر کوئ چې هغوی ته هم د دې نه فایده کیږي. او د دغه شانتي ویډیو د کتو دپاره زما چینل چې دا ضرور سبسکرایب کړئ. تر د بل ویډیو لیکچره پورې ښاد او آباد او بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.